बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आगाए पेश इमाम अंजुमन हुसैनिया और पूरी कौम की जानिब से हमारे ग्राम कदर उलमा मेहमानान गिरामी का तशरीफ़ आवरी पे कौम की जानिब से खुशामदीद कहता हूँ। मुख्तसर यो पैगाम मोडर मोहतरम कुम उलमा दो तशरीफ़ रोड़े दे दो पैगाम वरू द कौम देरो मोहतरमो कदरमनो मशरानो जवानानो व जुमला ददी कौम मुसाफिरिनो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दी मुके बांदे कुम खबरा ज़रूरी गणाम कौम तरफ ना सगे वजाहत वशी इख्तिसार सरा मु दे सपारी म्याश्त दे चूँकि मुहर्रम सपारी दगो आयामों के दा टोल कौम द मौला हुसैन दी गम के गमगिनवी दी वाजना मु कौमी सतह बांधे दीवारे या दिना मह के दे मुहर्रम आयामों के दे 14 अगस्त हवाले सरा स जशन स हिच किस्म ताद से तकरीबात कौमी सतह बांधे नदी मनाव कड़ी अगर मकसद न दे चुकुमा बयानिया खलक फेसबुक बांधे रखली खपलियो मौके खपलियो जती राय आगा हम सेक्रेटरी बांधे हम अंजुमन बांधे वो हम टोल कौम बांधे मसलात के वाले कोशिश कही ज़रूरी गणाम कौम तय खबर वजाहत स आगा खलक सगा जती व बयानिया जती यो सोच लरी आगा कचौता वीडियो पैगाम विर कई कागा चौथा धमकी विर कई ज दग जिम्मेदार फोरम नयाम सगा बयान आगा कौमी बयान ये न दे आगा कौमी मौक़िफ़ न दे आगा दे वो सड़ी जती बयान के दाइशी उदा उखल कुता जदी वजाहत कवल गौड़म अल्हम्दुलिल्लाह मु मुहिब वतन यू दख पाकिस्तान जोड़वले के कैद आज़म मोहम्मद अली जिना फातिमा जिना 14 अगस्त ओ उलमाओना मुस्तनदो तारीख ना तिस्पे 12:05 बांधे दा मल आज़ाद शो अल्हम्दुलिल्लाह दग मल बुनियादों के दिमू असला पोवीन शमेल दे मोहिबे वतन यू ज गुजारिश को मगो जवानानो ना अगो खल्को ना सगा दे दग कौम यो गलत तस्वीर पेश कवी मोहित किस्म ता 14 अगस्त ना बेकॉट न दे करे चूंकि दे सपारे म्याश दे दे ओलिया मुकरमा दे मौला सजाद अलैहिस्सलाम मुनासिबत सर मंसूबी दी वाजना मु कौमी सतह बांधे हिच किस्म तद से तकरीबात नदी कड़ी कचेता मो शिरकत करे दे नो दी वाजना म करे दे सदा कौम तस्वीर जो गलत पेश न की इवे जिम्मेदारी पर तहत बमो करे हुई चूंकि रियासत दे रियासत सरा जिद निश्तो रियासत सरा चिड़ा निश्तो रियासत सरा दुश्मनियाँ निश्तो कावी चिता एवं जती सड़ी सरबुई वो जती अफसर सरबुई दिया किरदारो वाजी नबो द कौम पे भी खबर है खपावी या द कौम गुस्सावी अगर यो अफसर की दाइशी अगर यो सड़ाई की दाइशी अगर रियासत नशी की दाई इमु कौमी मौक़िफ़ दादे मुदा कौम द तुरी बंग शक्वाम बशमुल सुर कौमना कर्मे की आबादी अल्हम्दुलिल्लाह खल को मुनदी 14 अगस्त खुशले ओ दे जश्न तरीका अदा करी दे हमेशा पर हम यू शया निशान तरीके सरा मनाओ दे वो मुहर्रम व सपारी नजूज इंशाल्लाह आइंदा पर बे इंशाल्लाह अंदसी मनाओ कहू दिमो के बांधे सब मखसूस खालक दी सब मखसूस आईडीज दी सब मखसूस खालक पैगामात विर कई वीडियो रची दमके विर कई दब वयू दब दस कहू कसस कौम तय खबर वजाहत कवल गौड़म कौम के दे यू सड़ा या टोली खबर वाक इख्तियार मा खली कचूका दस कई चूका दस सोच लरी सदा कौम दख फेसबुक वाजिना यो रे अहले सुन्नत कौम सराख्ता के वो दोयाम कोशिश दे सदा कौम तो हुकूमत सराख्त कवे दाइमु सोच न दे मूरी असद सर अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा परा वो पदार यू वो पदार बू खुखपल हुकूक मदी रियासत सर के मुलक डेर गुस्सा दे अगा दे खपल हुकूक गुस्सा दे अगा खपल हुकूक गोड़ू
هغه مانه مخکې خلکو هم غوښتي دي مانه بعد چې شکرسي هغه بیا غواړي هغه باندې هیڅ قسم ته کمپرومایز نشي کېدای حاکم او حق دی هغه به ما ته رکوي او هغه زه غواړم هغه زه دغه فورم نه غواړم هغه زه چې تا زه ودرېږم روډ نیوم حکومت کې وم افسر سره مخامخ وم زه به د خپل حقوقو ترجماني کوم د دغه قوم به ترجماني کوم خپل حق به غواړم دا تاسو ته واضح وي او خلکو ته تنبیه کوم خبردار کوم چې دا قوم کومه بیانیه ده په کار د قومي بیانیت مخته کې ته د قوم داسې تصویر مه ښیه ته چای جنډې نه ما چلېږه ته داسې پیغامات ما ورکوه خپل آی ډي نه او خپل پوسټ ما لګوه داسې څنګه دا قوم یو بل مشکل سره روبرو کې زه واضحه خبره وکړم دا قوم نه چې دا جنګ وخت دی نه مو جارح قوم یو د خپلو حقوقو پاسداري د خپلو حقوقو ډیمانډ د خپلو حقوقو غوښتنه دا د دغه ریاست حق دی چې دا مو ماته راکوي دا به زه غواړم دا جرمانه دی دین علاوه کوم خلک قوم کې بدګمانۍ یا اطاعت دا ایجنډا دی چې ته مرکز کمزور ہے ثابت کې تو سیکٹری کمزور ہے ثابت کې تو فرض کہ میں نے صرف تشریف فرما دے بحیثیت میں نے کمزور ہے ثابت کی بحیثیت مشریو کمزور ہے ثابت کی یہ تو خوشحالی یہ تو مقصد یہ تو اندود ہے کسادہ قوم دے الحمدللہ نہ مرکز کمزور ہے دے نہ مرکز چوک کمزور وائشی نہ مرکز مخیطہ چوک ویلاٹ دی دا قوم مرکز نہ مرادی موٹول قوم دے وہ نہ بھی انشاءاللہ اندہ چوک ودری گی انہوں دا اجازت مدبو پینزو کسانو تا ورکو چگا بھی دا قوم طول اختیار خپلا انہوں جائز استعمالوی اما اہل سنت قوم سرا حقوق دی مسئلہ مدے اغاز مذاکرات و اغاز جرگے پزرے اغاز حکومت پزرے اغاز پر امن طریقے سر اغا حل غوڑا دائما قومی موقف دے دو ہمیشہ پر ریاست نہ دے او دے ریاست ذمہ دار و خلقو نہ دے او بکار دے اہل سنت قوم دا دغی خبر بوندے سنجیدہ طریقے سر اغا اور وکی خپل زوانان خپل اغا خلق څنګه فیسبوک نه مختلف پیغامات ورکوي څنګه کورمه کې یو بیا شر او فساد غوړي لکه څنګه ز خپل قوم ته مخاطب یم ذمہ دار خلکو نه انده توکل ران څه پکار دغه د خپل کشر خپل ځوان خپل هغه سړای څنګه غلط خبره کوي ا توهین کوي هغه شر او فساد پیلاو کوي پکار دغه د چي کی کنټرول کی ټیک شو صحیح ده بل خبره دا قوم خپل قوم کې هغه خلکو ته معلوم خلک دي کسا زو سرا قوم کے خپل ځوان سرا خپل مشر سرا خپل عالم سرا خپل ایم این اے سرا ہمیشہ پر الحمدللہ پرون مناسب قومی معاملاتوں نے کم پارلیمانی وفد دے ایم این اے صاحب سربراہ کے قرمی تراغلو یو پیغام میں روڑو جرگا بھی جڑی گی پرون 2 گھنٹے دی بوندے ایم این اے صاحب سره مکور کې ناستیو خبر کړی ده انجمن او تحریک ا 50 رکنی جرگا 15 رکنی ایم این اے صاحب ته بنن مو بقاعده د مشرانو لیست حواله کو هغه باندې ان شاء الله روان بودرو ریزو کې روان هفته کې قومي طریقې سره ان شاء الله د حقوقو مسئلے باندې ان شاء الله همیشه پر ویلاړیو قومي موقف ده هم ایم این اے صاحب مسره ویلاړ ده او هم ایم این اے صاحب سره مو دا ټول قوم ویلاړی وی خبره کې دیکھیں دویم رائے نشتا ہیچ قوم کے انتشار نشتا ہیچ قسم دا مشر و کشر مانزا تنظیموں مانزا تحریک و انجمن ٹول قوم ٹول پارلیمنٹیرین الحمدللہ قومی یو موقف لری ہوئی و خبر کو دینی تو سے ٹول قوم خبر ہوئے دا بزو گزارش و قوم دا کسان چا خپل دے چا زوائی دے چا ورور دے پکار دے چا کور کے تنبیخ کوئی ہو وہ توئی سے دا خبرہ چا کما دی قوم خلاف وی کم قومی موقع پی پکار دے مغام اختیو سا او دیو آرے زلگا گزارا کوام دا بزان دا دیر زوراوری آئی تبے چاہی جنڈے نے کور کئے او دا الحمدللہ قوم دے کسا دیتا مو مجبور نکوئے بیا بقیدہ نما خلام ای تو آئی ڈی کا فیک دے ماتا پاتا ہے تا چوکے ای چوزوائی حکم کلی والا ہے یا دسی آگا خلق بگائے وا ویڈیو رگلی دے کسمو اعتدال سردا تو رائے قوم اخپلو مسائلو حل غوڑو جنگے وی مسئلے حل نہ دے موصل واری ویلی دی ہر جنگ نہ بعد یو سل مسائل نور جڑی گی کمی مسئلے پر جنگ غوڑی یا چا مسئلات کو
یو چو د قوم کې یو خبره د سکړی ده موته حل وخی څغه جنگ سره کومه مسله حل کړه بشری ولا خبره ادو خونو جنگ شروع شو ټول قوم نه او ټول کورم نه مسلات شو او کار د قوم تسترګي وغړاو د قومي یو موقف تسترګي وغړاو کومه خبره دغه نه کیږي ان شاء الله هغه مو صحیح طریقې سره د قوم حقوق ترجمانی کوو بل خبره ز قوم کې نن آباد چا ذاتی ویډیو کا چوته دمکی ور کړه چوته توهین وکو خپل کارتوتو خپل کار خپل خبره خپل ذمہوار ده زه قوم قربانوای نشم هر سړی نه د جوانان میاندو دی پر نه دی وروړي څه دا ایتو فیسبوک نه به قربانوم ایتو خبره نه به قربانوم کا قربانی کی د قوم کا جوان وی ور کوي نغه یو قومي مقصد پاروي یو مذهبي مقصد پاروي پکاره د قوم سنجیده خلک وي ذمہ دار خلک نوستي وي دغه خبره ته خپل کل وطنو کې توجه ورکوي او دا جوانان هغه خلک الحمدلله جوانانو نه فخر ده زیټولو جوانانو بالکل هغه جذبات او احساسات او احترام کوم څو د قوم سره او د قومي موقف سره مزال کوي خبره مختصر کوم علما دي شلوزان والا خبره ډیره هایلایټ شوی ده امنه صاحب تشریف فرما ده جمعیت المنځنه بعد غنه برګیډ کمانډر سره برای راست میټینګ ده د څه تشویش خبره نشته اقام په کمی څه تحفظات ان شاء الله مو انجمن تحریک مشران او ام ان ای صاحب ان شاء الله میټینګ کوو ا مسله به حل شي او ان شاء الله آینده جمعه کې به وضاحت تاسو ته بقاعده تور باندې وکړو څنګه یو خبره هایلایټ کیږي څه تحفظات قوم ان شاء الله قومي موقف سره به ودرېږو ټول تحفظات به قوم ور یقیږي هغه زه تفصیل کې خبره نه کوم حقوق خبره موکا خپل حقوق आवाज हम पर चिनार के हम इमू ग्रांड कदर उलमाए किराम हंगू कोहा डिवीजन लाहौर स्कर्दू कराची गिलगित टोल पाकिस्तान के टोले दुनिया के चाया द कौम मौक़िफ़ होचात को अगोए तज़ द कौम तर अपना सलाम पेश कौम वो इस्लामाबाद के हम दसेद कौमी हुकूक दोपारा यो एहतजाजी प्रोग्राम रवान दे तजमुल गलाट दे इंशाल्लाह इस्लामाबाद कौम ना हम जवानानो ना हम ज अंदाव मिलराम څنګه سره भरपूर هغه خبره کې قومي خبره کې تعاون وکي इंशाल्लाह د څه خبرې وي آینده د پاره بو هغه هم تاسو سره همیشه پر مشارکت کړی دي تاسو به خبر ستو انشاءالله د څه خبره راشي څنګه د قوم مشر د جوان د عالم ضرورت مشاورات وکاو مخکې به قدم خلو او هر یو کارتا کله اتفاق سره وي کله مشاورات سره وي زده سه هم کې برکات هم ده هغه کې د قوم ته عزت ده هغه کې به د قوم هغه خبره کې سرخرو هم وي تاسو ډیر وخت مو وخستو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته